د دې خلکو مننه ادا کړه. زه ډېره ستاینه کوم چې داسې خلک ډېر کم پیدا کېږي چې هغه دا شاعران راټول کړي، هغه دا ملګري راټول کړي او داسې پروګرامونه راجوړ کړي. او نور خاص هم د پښتنو ژوند خو هغه په ټولو ته معلومه ده چې څنګه تېرېږي، خو که خوند پکې پیدا کېږي نو هغه دا خلک دی چې دا ژوند ښایسته کړي. مشاعره به ټول ملګري راغلي دي، استادان دي زمونږ، دوی به اورو، په مینه به یې اورو، د ناوختو پورې به ناست یو او نور که خلک د ساز اواز نه سندرې واوري. نن هغه شاعران راغلي چې دې پښتنو له ډېرې خوږې نغمې لیکلي دي، ډېرې خوږې سندرې لیکلي دي، دوی به داسې اورو. د روایاتو له کبله به د صدر صاحب په اجازت باندې زه خپل غزل ووایم او د هغې نه پس به بیا ازاده مشاعره کوو. خپلې یو دوه قطعې چې چاته نه وایي د زړه رازونه، چې چاته نه وایي د زړه رازونه، خدای لږ عقل مې دلبر له ورکړه، ما ته زاړه یادونه بیا تازه کړه، یو ډب خو خامخا دیوار له ورکړه. مننه. او یو به بله قطعه ووایم او غزل ووایم. ژوند ډک ته خمار ساتم، ژوند ډک ته خمار ساتم، پټ په زړه کې یار ساتم، لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم، لوی واړه مې پېژني ستا د کلي لار ساتم، ټول ښکلي راځي ورته زړه پېښور ښار ساتم، او څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم، څوک چې په ما سر ورکوي هغه سړی خوار ساتم، او رابشي نیازک زما غر چینار ساتم. ستا د زړه د سر ځم یار د پېښوره ځم، روغ زړه مې راوړی و ما زړه ستا له دره ځم، ستا د زړه د سره ځم یار د پېښوره ځم، روغ زړه مې راوړی و ما زړه ستا له دره ځم، او کور حجره جومات پرېږدم، کور حجره جومات پرېږدم، ستا سره په نه راځم، دلته ګرمي ډېره او سوات ته چېرته به راځم، اوس چې هر مانځله ځم، اوس چې هر مانځله ځم هم د مازدیګر ځم، اوس چې مننه اوس چې هر مانځله ځم هم د مازدیګر ځم، لا خو مې سر مات نه دی څنګ به د سنګره ځم، لا خو مې سر مات نه دی څنګ به د سنګره ځم، وایم د نیازک سره زه په لار سندره ځم. دغه دوه شعرونه، دوه غزلې او دغه یوه قطعه. او د نظار صاحب ډېره مننه کوو چې پرون یې څو ورځو نه بار بار دغه په رابطه کې وو، دوی وو او بیا عابد صاحب دلې الله دې دوی زموږ په سر باندې سوري لري چې د داسې خلکو سره مخامخ کړو. یقینا مونږ چې په لاره باندې هم راتلو عابد صاحب به دغه وی چې د صحابه خلک ډېر مینه ناک خلک دي، په شعر پوهېدونکي خلک دي، او واقعي هغه که مونږ د اورنګزېب لالا د حجرې ته راغلي شرافت لالا و ډېرې د خوند خبرې او بیا چې دا د خوند رنګ شپه مو تېره کړه، هغسې شپه مو بیا راوړې ده، هماغسې یادونه به د ځان سره خپل ملکنډ ته وړو. او د ټولو نه وړاندې به شاعر ملګري راغواړم، خو د هغې نه مخکې د ودان عثمان خیل هغه غزل به درته ووایم چې د ځمکې غم دی مونږه تر فلک راوړی دی، د ځمکې غم دی مونږه تر فلک راوړی دی، غوږونی سه جانانه زړه مې ډک راوړی دی، د ځمکې غم دی مونږه تر فلک راوړی دی، غوږونی سه جانانه زړه مې ډک راوړی دی. او ملا کمار باب جومات ته رانه نو دا دی، ملا کمار باب جومات ته رانه نو دا دی، جومات ته دې سړي ولې ټوپک راوړی دی، ملا کمار باب جومات ته رانه نو دا دی، جومات ته دې سړي ولې ټوپک راوړی دی. او دا وینې دا سړي چې پرې ولاړ دی تالاشي کړي، دا وینې دا سړي چې پرې ولاړ دی تالاشي کړي، دا بم هغه سړي په دې سړک راوړی دی، دا وینې دا سړي چې پرې ولاړ دی تالاشي کړي، دا بم هغه سړي په دې سړک راوړی دی. دا وس مې و او دا مې له کاروانه سره وکړو، دا وس مې و او دا مې له کاروانه سره وکړو، د خپل سالار نیلي له مې چابک راوړی دی. او تا وې زه مینه نه کوم تصویر دې واپس واخله، تا وې زه مینه نه کوم تصویر دې واپس واخله، ما نه راوړو خو ما په دغه ټک راوړی دی. او دا سیمه به څوک نه پېژني، دا څنګه کېدی شي دې سیمې د ودان په شان هلک راوړی دی. ډېره مننه. د ټولو نه مخکې اختر علي اختر صاحب